دا په ننګرهار کې د زیتونو هغه باغونه دي چې د هیواد په کچه ځانګړی ارزښت او نوم لري چې د یاد ولایت په درې ګونو پارمونو کې کلونه وړاندې کېنول شوي دي. د زیتونو دې باغونو په کور دننه د زیتون تیل او غوړیو اړتیاوې پوره کولې او د هیواد ټولو ولایتونو ته به رسېدل. خو د یادو پارمونو د مسؤلینو په خبره سږ کال د زیتونو حاصل ځکه کم دی چې موسمي آفتونو وهلي دي. سږ کال د زیتون د ګل په وخت کې یو څه ناڅاپي هوا ګرمه شوه، تودوخې درجه ناڅاپي لوړه شوه. چې کله زیتون ګل وکړو د القا په وخت کې درجه د حرارت نیغه شوه، لوړه شوه او هغه ګل په القا باندې بدل نه شو، چې د هغې له وجې یو څه اندازه حاصل یې د تیر کال په څیر باندې کم دی. تازه ننګرهار کې د زیتونو د راټولولو پروسه پیل شوې چې یو شمېر کسان پکې دلته مصروف دي. دوی وایي خوښ دي چې په کور دننه ورته کاري زمینه برابره ده. د دوی په خبره دغه باغونه د ننګرهار لپاره ځانګړې ښکلا او اقلیم کې هم خاص ارزښت لري. زمونږ دا شل کال هلته وشو پوه چې مونږ په دغه باغوانۍ کې چاپېر یو او مونږ په دغه کار کې پوه شو، مونږ خوشحاله اوس هم پکې کار کوو او وختی ورکي دانې ټولو خدمت کوو هغه دې خپل دغه ته. مونږ الحمدلله دلته په کانال کې کار کوو او دلته د زیتونو خدمت کول کې غون کالان کې شپږ سوه خوشه نفر الحمدلله کار کوي. که نه ځینې عمر خوړلي چې د زیتونو په پارمونو کې کلونه کار او باغواني کړې وایي په هر ډول وضعیت کې د دغه باغونو پالنه کړې، خو په وروستیو کې دوی هم د معاشاتو د نه ورکړې له امله د ګڼو ستونزو سره مخامخ دي. زما تقریبا دا 15 کاله وشو چې په دغه ریاست کانال کې زه کار کوم د زیتونو په دغه کې. کله زیتونې کله اوداري کله لختي خو خپل کار خواري او غریبي کوو. پروسه کالي زیتون ډېر وو او سږ کال چې دي زیتون نشته دی، بیا هم یو دانه راټولو دې پسې ګرځېږو. څلور بجو پورې دلته لګي خو بیا چې لاړ ټکور له مونږ سره ولاکه د یوې روپۍ درک نشته دی. دغه میاشت دغه خپله تنخوا راکولې لږی که ډېرې مونږ خوشحاله یو، مونږ همدغه خپل تنخوا باندې کنایت کړی دی. د کانال رئیس مولوی غلام رحمان مني چې د زیتونو د باغونو ګڼې برخې په تېره 40 کلنه جګړه کې له منځه تللي، خو دوی بیرته هغو سیمو کې د زیتونو ونې کینوي. د کانال رئیس د باغوانانو د ماشونو ستونزې مني، خو ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به ورته ماشونه ورکړل شي. د تیر کال او سږ کال کې به موږ انشاءالله 360 جریبه ځمکه بیا احیا کړو. سم پروس کال کړی اوس باندې اوس دستي کندنکاري شروع ده. اوس غلې لرو چې بیرته هغه زیتون باغونه موږ بیرته فعال کړو. د زیتون خاصیت دا دی د باغونو په مجموع کې چې یو کال ښه حاصل ورکوي، دویم کال کمزوری حاصل ورکوي. زیر ربط خلکو معاشات واقعیت دی چې دا 4-5 میاشتې ولاړ دی. مخکې په دې منځ کې څه وخت موږ ته معاشات ورکړل، چونکې کانال اداره یو څه مشکلات لري په ذات کې، عواید د بانک ته داخل شي، دغه کې یو څه لر مشکلات و. لله الحمد دغه مشکلات حل شو. په ټول افغانستان کې یوازې ننګرهار کې د کانال اړوند پر ځمکو د زیتونو دومره باغونه آباد دي، خو که پالنه یې ونه شي له ورځې بلې ته به دلته په اقلیم او هغه ارزښت تاثیر ولري چې تر دې دمه د زیتونو د باغونو د شتون له امله ساتل شوی دی. خو مسؤلین بیا ډاډ ورکوي چې د زیتونو د باغونو پالنه به په سم شکل کیږي او په کور دننه به د زیتونو تیل او غوړیو اړتیاوې به یې پر مټ پوره کوي. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.